د ایران د ولسمشر چورلکا په پو بشپړه توګه تباشويده او هیڅ داسې نخیه نشته چې څوک د پکی ژوندې پات شي وي ایرانی چارواکی وایي چې د ایران د ولسمشر ابراهيم رئيسي چورلکا په پیخه کې په پو بشپړه توګه سودېدليده او هیڅ داسې نخیه نشته چې څوک د پکی ژوندې پات شي وي د ایران د دولتي رسنوی په وینا تروسا په چورلکو کې د سپرو کسانو د ژوندې پات کې دوه هیڅ امکان نشته او نه په ډاړه تروسا هیڅ نخیه او نیخانه تر لاسه شويدي بلخوا د ایران د اسری میاشتي د ټولني مشهر منلي دچی د اتغه هیوا د ولسمشهر ابراهيم رئسي د چورلکي د غورزي دو زای مندل شوې دي د دا ایران د اسری میاشتي مشهر لدي پرته چې نور جزيات ور کړیو ویل چې آلات خندې تسلیم خبریا ځان د ایران د ورکه شوې و چورلکي تازه د غرزېدو تصویرونه شریک کړي دي چې د دغه هیواد په وغرزه سیمه کې غرزېدلې ده دغه چانس په خبر شوي ویډیوګانو او انزرونو کې ښکاري چې په دغه سیمه کې چورلکه په مکمل ډول سره تباشوې ده تیر شپه ناوخته د سخت باران او خراب هوا له کبله د غورنې عملیات ځانګول سره مخ شو د یادون وړ ده چې د ایران دولس مشر سره په دغه چورلکه کې د ایران خارجه وزیر د شرقي آذربایجان والي او دا تبريز مولوي امام پشمول نور چارواکه هم شاملو چې مکمل نه کسان د دې چورلکه په غورځېدو سره لمنځت لیدي زینو نړیوالو رسنیو دا هم ویل دي چې کې د شي چورلکه د خراب هوا لکبل نه بلکې چې وشتلې وي او راغورځولې وي خو د ایران حکومت وای چې مونګ پلټنی روانه کړې دي تر سو اصلي هدف دا ورسيګو چې دا چورلکه چې وشتي دا او کده خراب هوا لکبل راغورځېدلې دي تړون لیدونکو تاسو د دې چورلکی پاړه سره نظر لرئ نظر موراسره په کومینټ کې ضرور شریک کړئ